صوت صوت ايه كراتي وبيخرو بيدي يا يارو دكت فساتي انزوم يمجي صوتنا وزع وزع يمجي صوتنا كبركتا شي جاي ايه رموت شي روانا دا بزي بزي اتشرت ازي بزي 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 يا يارو بزي يا توتا يا اتشرت رواني دي بوسا سيشن كاي بوستا زي ولا كرت خبرين تاب ولا تو تا پتا نشتا اي تو افغانستان كي خو اي بولا شي بزيدي او بيل دي او گد چتي اي بزيدي ورا تا پتا ولا ساتري من دي مشت نا پتا نا دار يار قسم دا جي مو تا بزو ولا كاري قسم دا جي تا بزو ولا ما اي كن يارا شپنگه او بزي خراما ساتا من ولا خرامي اي تو دي قسم دي كل كي تا سونا خوللي يارا ولكم بندم لدالي درويغ يا اي درويغ جني لا تشيكي ولا تاني ولا يقين كيزي ولا قال السدي يا شيرك له سابدي شرسم سابدي نسدي صوت صوت اي كراتي وبي خروبي دي يا يارو دكت فسادت انزوم يمجي صوتنا وزع وزع يمجي صوتنا هيك توبك كان كتاثر دي ولا ما تخبري كي پر والا کو در سماتي داي كار بس رك ملا كا چار سر كلم دي شين غرش كين زخو نوستي اخو خپل شکل تواکسا وعليكم سلام ستل ما شي لالا شي برابر لالا شي الحمد لله عمران يا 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 یا تا خدای ډوکه ور وخړه بخلی دا ور ورډو ولا چې زړه تاریا سو سو ته بودی کنه هغه کونی چې خوري کونی آغاز مې اکر چې وبو خو خراب بودا سکیه مزه درکایې چې تا غدو سی وی دو سی چې دا سی یار ته ځان ته کو ته چې شې جوړ شوی دی فکر په سوات بس کې ولا دا او بيزوي د نجور سوی دی دا ویډیو جوړې زیارت مش مش په کم موضوع لګا ته ولا کم موضوع ته راوړې خوان رو کئی یا خوان رو کئی یا خوان رو کئی یا او بری او بین نشه که کرای دو خوری دو چی بین نسی ساده خوری او کوری کوری ولا دا بختی رحمان تا چی وی تر ولا اغا کنزای سورو ایدو تو خواک سا کرشی زلزلہ کی کور رون شویده اغلی نوسته یارا دارا تو یارا چا موش چٹھایانی ویسو غرونو که خرسیو ولا دا لوخی وردی ولا تسرا غلی دا د ګلګیت سول کړای دی د سر کریا نه وا او ازو کې چې تاسو سول کړای دی روکلای دی عجیب که مونږ کان یې په لون دی بون دی ګلګیت کې یار څه کار یار فاس یار ټیم زیار